انا دلوخ من رجعتي ده خدي بقى من وصفه سجارتي عليه عليه بدي ككريمي دسه درده ده شادو رابا ده نوم خصما غيمه وعنده خرو ايو خذ من داخلكم ديرو خدي باكه هلي مرد اسمان من دراغ سر غرمدا او دي لا وددي يا جنئي پس یو پیاله سورچه را لپوخ کس را غرمش ولا حالی یا مورو ولی چه که چی شوا دست جوره کهی پا کار می دا جوره کهی وی دا خود دا من دا غیرتی مور دویمی تب یا وی یریدی پا چوره کهی زکه سر که ولک دم آقا جا نو یریدی های نالتی نالتی لس بجی دا گورو خدا یریگی نو پلس بجی ورد چوره کهی زر تک دی زما خوستان دا تر منو پشرمونو دی و شرم بولم پشرمونو دی و شرم بولم یاد دی کرم یادا یاد خوده دی دفا برباد کچی و دی شرم بولم او یه ما چی سوینو هم آغا وش ولا وش ولا آغا وش ولا زما خیال دی جوری بیای دل صدر کری دی و سرگی دل پتی کری دی پتی کری دی دل او یا بچوریا و سنی جنکی دیری اخیاری دی دیری دا وقت نمخی خواون کانتول کی او یه ورش ویلتا و بغالا بای و سنتاوی زبرا پروتی عدد دی دی ریلا مورو تخوازی پا من شکو نکه پا ما بانده سکری دی وی تا خوده دی دا لاره دا ترک دا لاندی کنو چی زمان دا خبر نامره بیا دی رانه بلیت سر تا وخی جو حالی هلی یسیر یه راشا گوله ای روالا سبا لورو یا سبا علی یا جنی دیزی کار بکا گوره دا کور جارو که ده ملمانو کور ده ملمان زیر ازینو چی پاک پروتی نو تبا پی غخ کاری گی از اخبر کمره دی را تو را تک وحا لورو ما تا وی و تا تا بیم کنن لورو نامورو زا پدی دوڑو باند خپل میکپ نه خرابو ما ولی د خپل جامې استقاکم ما خود خپل مور په کور کې زینب جارو کړي او ډاکټران وای چې دوڑو خود سیات ته پاره ټی بی مرز ده نو زه پزان ټی بی مرز ولګم تاسو خو بیمار خلک نو ولی ما په بیماری اخته کې وای وای ته خدای در باندې ټی بی نو خدای در باندې کنسل ولګوا دا په ټول کې دا په دغه پلان راځي کاغه نیا په دې راځي او کاغه چې چرا مور په دې راځي دا کله به ماته دې پروتي ماته دې نه کولې به ما په خوده مې دې قسم دې ما دې مور پلان نه واوړه واوړه دې ما دې مور پلان کله په خوده مې دې قسم دې جاره دوباره پدې کی زما بار دوباره کی سما بچوریا تاسو سره روډه غمشته او کنا ورشه اوڑا واره گا صحابه تاورو دیرا بانه با بنانا بسکتو بانه ویستو به ما پا خوده می ده قسمی کنداز په نولا گی گلی شما پا لاسلو گی رانه گونده کار را گونه لی ما رخ پا مور پلان پا کور که اوڑم نبی آگی گلی او چی ده کور در آگلی پا نو باری بخوراک شده خدایا خدایا دازی خواخی چانه ورده که لری لری خیرات تایی زمون کرا پین وڑوی من آگه ایگو تاسو دا گورا پین وڑو تا گورا تاسو کو دا گوارو گو اوڈای خوین میم خندادا دا پوئے گا دا پوئے گا سبا بچوڑیا سبر سبر دا پا خودے خو دا پو پا دا دا پوئے گئی دا دا نزا دا گریو دا گوڑے گا کی بجوڑا با چو سو با گئی پا با گئی دا قشن تی خدا پوئے گا یا خزی دا جبر اینا گوڑے کانٹرول کا خدای دې دې چې ما کاټو خدای دې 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 خدای دې ستاسو هغه نیا کاټو لری قسم غری لری لری چې تری زری چې تری پتا دو کشم د سیره کا اتا دې ځوان بال پینو پس کا ګټ چې جلا غون تکي ته خدای بسکټ ته کیدا ا بسکټ ټول ختم کو ته باجې لور سوي به ما خدای ته دې دا پرن زغت کا یا خدایا دا سی خواقی ایچان وردگی دا خو خواقی دا دا خو بلا دا استاد سیر تری خیراتیانو
د خدای پاک په دل نه راشي زما له مور پلار کور وګوره. ما خو به هلته کښې د چرګ په پتن باندې پیشو ویشتو. پیشو ویشتو زما د پلار لنګې میخې ولاړې دي، دنیا په یو کوچو غوړې دي. او دا نه د دوږي تاسو خو شوتل خورئ، شوتلو د شوتلو ساک خورئ. که اسلام یې دله ویستل نو ټول به شنه شنه. دا ستاسو کرو کې کومې میخې دي که نه؟ نه میخې نه دي، دا خو خرې دي. خرې خرې دي پر پر پر. تاسو کره چې کوم چرګ دی هغه چرګ نه دی. جوړې ده منو چې د مما شاډورا راوړو، شاډورا ما راوړو. زخو دسی هم لکه اوره خو په